Bismillahir Rahmanir Rahim. Razu bia Microsoft Excel ta. Makhki record ke ma taso ta da basic on the project karo ko if logical function bandi. Aw agai akhiri example ho. Us razu logical function ta bia logical function ki kum function che mung sara pati di aga yo end logical function khum taso ta karo ko or logical function pati dai. Aw not logical function pati dai true or false logical function. So, the end or life example is the same. The tools are the same. The first one is buying item. This is the same. Or logical function. Bolt size is the same. The border is the same. Delta Muliko item old price new price au result dami center tara us bold micro au border mate da se work lani da silun da selecom da se border trakom خدل تا مثلا اور لاجیکل فنکشن هم شرط لگول د پر استعمالی لکا څنګه چې اند لاجیکل فنکشن د کی مون هم د یو څه غت د شه پوری شرطونه لگول شو لکه دلته تاسو سوق سامان بس بازار تلیږي وای چیرې فلش راوړه کیبورډ راوړه وګور د دې اولد پرایس د قیمت مخ کیو او دا نیو پرایس ته وس واخله کله دې دواړو مینس کی فرق یعنی سلو پیو نو داشیز واخلا او کدی نه یعنی تا ته سوګه چیر دا په سلو پی مخ کیو اوس لاړه بازار کې وګور کپ 200 روپے واخلا کاغه نه زیات قیمت او ماخلا اوس دا تاسو معلومول غوړ شیر دا شی ز واخلا مکو نه خلما راسم ز ولې کوم مثلا یو اس بی سلور جی بی کیبورډ کیبورډ خو نه او بډی کوم چیر هارد ډیسک سلویخ جی بی مانیټور شپارسنج اول پرایس خود دو تقریبا 1500 روپے وے 600 روپے د ہارڈ ڈسک وی 1500 روپے د دو وی 1800 روپے اس نیو پرایس تاسو دل طریقے چہرہ تاسو وچ یو اس بی چ دا 500 روپے در کوم دتا ہارڈ ڈسک تے در کوم 500 روپے باندے او مونیٹر تے در کوم 900 روپے باندے اس دا شی واخلو من گوا نخلو دا یعنی دا خستو لائق دے او کنے دا معلوم اول غوڑے تاسو صحیح دا رازم چرتا دی ریزلٹ سلتا کالم تا دلتا لیکم از اکول ایف اور کچھیری نیو پرائس مائنس اولڈ پرائس کچھ نئے یا مساویو سلو سرا قوس بنک نکاما ما تا ہوئے چی بائی ایٹ او کنا نو ما تا ہوئے چی لیو ایٹ قوس بند کی انٹر کلک دا سیون لاندے سے لکھو کنٹرول ڈی نو سو گورا دا دی او دی منس کی فرق سل لپے دی ما تا ہوئے چی بائی ایٹ دا دی او دی منس کی فرق 300 روپے دی ما تا ہوئے لیو ایٹ دا دی او دی منس کی فرق سل لپے دی ما تا ہوئے بائی ایٹ اصلا اور لاجیکل فنکشن خو جدا استعمال کی دسی کم یوزفل ایگزامپل کی کار نہیں کیگی دا اور لاجیکل فنکشن تاسو چې مثلا اف کی استعمال وی بیا یو مثبت ریزلت ورکي اوس دا که تنا کار کوم تنا دونه سم مشخص وظیفه نه لري ګوره زه وتلی کوم چې از اکول اور دا کچ دا دا دوا کوچنی دی د دریو څخه کاما یو کوچنی دی دریو څخه کاما او دا دوا چې دی کوچنی دی د دریو څخه قوس بند کی ماته وی ټرو او کني غلط ماته وی فالس خودل تم تاسو ځکه کارو کچ لاف ایگزامپل تاسو ګورئ چې دا کوم ځکه استعمالي امدارنګي نوٹ لاجیکل فنکشن تاسو ته کار کوم دا ټول سیلنه سلیکټ کوم دا سه کنټرول کاپی میکا کنټرول سی او دلته رائټ کلک په سپیشل تلاړم اوکی می کلک دا ډیلیټ کوم دا فنکشن چې کومه تاسو ته لیکلی او دا ټایټل دوی هم هغه کوم دا اور په ځمن لیکم نوٹ نوٹ لاجیکل فنکشن زه دلته راځم اول دا سیف کوم اوس راځم ریزلټ لیکم از اکول اف کچېری نوٹ
न्यू प्राइस माइनस ओल्ड प्राइस लो यू दसलो सरा कौस बन ये मतलब दा दे ची न्यू प्राइस माइनस ओल्ड प्राइस दा नो दसलो ना ज्यात यानी सलो ना कम हो नो कामा माता हुआ है चे बाय द आइटम आओ कना माता दराशी ची लीव द आइटम कौस बन इंटर क्लिक उस दा कंट्रोल डी के लाने कंट्रोल डी سلیک کرا سیل نو کنٹرول ڈی اوس گورا کم چی دا خستو قابلیت لري غما ته وی چی بای دا اوس گورا د دې ودې مینس کې فرق سلو نه زیات نه د ماته بای دا ائټم د دې مینس کې 100 روپے ماته وی لیو دا ائټم او د دې د په مینس کې دا اوس گورا سیل روپے د بیا ماته وی چی بای دا ائټم بیا کنٹرول اس دا سیف کوم دا بل لوجیکل فنکشن نوٹ لوجیکل فنکشن چې ماته تاسو کم د ستا نور هم دا سه استعمال ول شي دا لوجیکل فنکشن نور زوینه کې مقصد ماته تاسو دا یو ایگزامپل کوم مخکې تاسو ته ما اف لوجیکل فنکشن کې ډیر ایگزامپل کار کړی دا ما غو مطابق تاسو دا استعمال وی بل نور زوینه کې و تاسو ته زه ټرو فالس لوجیکل فنکشن باندې کار کوم ټرو فالس لوجیکل فنکشن څوک دونه نه استعمالوي او نه دونه یوزفل فنکشن دا چې تاسو هغه پسې زیاتو ګرځئ لکه دلته راغله ما ولیکه چې فرسټ ویلی نه لیکم ډایرکټ دلته لیکم از ایکوال اینڈ یو جمع دوه مساوي درې کیږي کدا صحیح نو ټرو ماته وخه او که نه فالس ته وخه نو ماته وایي چې ټرو دا صحیح او که ته وایي چې نه یاره دا مساوي دوه شو نو ماته وایي اتوماتیک فالس دا غلط اگزامپل دیتا کار صحیح شو دا ما سر ٹرو فالس لاجیکل فنکشن ہو نور لاجیکل فنکشن مونږ سره خلاص شو نیکسٹ ریکارڈ کې انشاءاللہ ورپسې چې کوم فنکشن دی هغه تاسو ته ذکر کړو.